يا الله. الذي حسبنا الله ونعم الوكيل سر خبره بلا خبر أخذ آج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوزلي دسك أسانو في صلاة يو دو فريق رال أو نبي صلى الله عليه وسلم تكين أستو في صلاة لكي رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة أولا نده يو سر پرشو بل مرشو نده يو پرشو نواغا چه پاسي دو روان شو داس روان شو حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بس ده خلير على كافي ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده فراش ردوا علي ده سلام ما نرى واپس كي نجرى واپس كي ماذا قلت تاسو وي ماذا بس حسبنا الله ونعم الوكيل ما مقدمة مي اوبر له بس بلاي ده خبرت ده جزب بها قيمة رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل إن الله تعالى يلوم على العجز اللہ تعالیٰ ہم سڑے پا دے ملامتا کئی چہ دا خبری پا وقت کی دے خلا ولی نمازا ولا خبر دے ولی نکا ولا خلا کی خودی جبا وا چہ دا خبری مقاون خبر با دے کولے ان اللہ تعالیٰ یلومو علی العجز چہ کم زیر خبری کولے استا حقی مال تپاس خبر او ولیکن علیکا بالکیسی زان مانے دا خبر لازم ہے چی اخیار اسے گا بیدار اسے گا چی کم زید خبری اس تا حق والے کی گی نو آگا لے کے دا خبر حق دا بارا خبر کوا نو فا اذا غلبکا امر نو کہ بیان پتا بانے یو سڑے غالب شی کہ بیان یو سڑے پتا بانے غالب شی او فیصل اس تا خلاف شی فقل حسبي الله ونعم الوكيل نبي هذا سوايا حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله نبتاعه شي مخي خبره لك ولا بقى وخي خدي خبره لك ولا شي بكم زي كده خبره مو قوار بقى وخي تا خبره لك نبتاع دروالا خبره جدا جدا دي يا وصلي لي جا غدا خبره بقى وخي غلي ناس او ده حق عليكي او آغا خبری نکی نبیا داغی نبادو یا رجی ما پا اللہ تعالی مانے توکل کوا پا اللہ تعالی مانے میں اعتمادو نو پا توکل او دا اسبابو پا استعمال پا دیدوالو کی توافق و توازن پا کار دے پا دیکی پا خبر ازان پیو دا توکل مانا دا ندا جسرے دی جبن خوزی او دا توکل معنی دانا دا جس غیر اسباب نے استعمالی او دا توکل معنی دانا دا جس غیر دلیل نوی بلکہ دا توکل معنی دادا جس غیر پا وسکی جس دی نو اغا اسباب دے استعمال کی دلائل دی ہوئی او بیاد آغین بعد نتیجہ سدا نو نتیجہ دے اللہ تعالیٰ تپری نتیجہ دے اللہ تعالیٰ تپری دی او چې تبه په اسباب باندې دا بعضی خلک عجیب عجیب خبرې کوي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث ما لسته لري په دې امام سیوطی رحمه الله دا کتاب دی الاشباه والنظائر کې ملسته الاشباه والنظائر چې کوم ځای ملسته نو دا یې حواله بدل کړو الاشباه والنظائر دی امام سیوطی او عبارت دار ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر بتربال مائل فاسرع المشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیو دیوال پہ خواب آندی روان مر بتربال مائل دیوالو یاد سے کڑاوا چی اغدا سی کگوا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغدا دیوالو یا اغدا کڑی تو قتل چې دا کړه هو کګره دا وټه یا کړه یا څه چې وته تنه چې هغه کګوا او را پرې وته والو نو فاسرع المشيا نبی له سره سلام قدم تیز کو سي قدم تیز کو اوس په دې زمانہ کې چې وسره له هغه په دې باندې دیوال روان دی او قدم تیز کنه ابل بوته وای چې
مانا ہو خدا پاک مقرر کری ہی در مانگر علوی کی نواز بمر علوی کی اور جی خدا نہیں مقرر کرو تا خدا من ایمان و عقیده نشتا تا دا تیز زین ندا دا دا سوال دا بے وقف تو دا توکل نرے اجدہ کرو دا نا توکل اجدہ کرے لے انہی دا حسبنا اللہ و انہی والوکیل معنی اجدہ کرو ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولے قدم تیز کرو پا اللہ تعالیٰ بان اعتماد نو اللہ تعالیٰ دل سر وستر کی در کری دی عقل و پوئے در کری دی عقل و دی پوئے مطابق بسکے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ جنگ کس غرہ ولی اغسطیو در ڈالونا و تورے و دے ولی اغسطیو پہ خود کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوست غرہ اغسطیو نو دا زغرہ اغسطل دا بکتر بن دا دفاع دا مورچی دا ٹول لسو دا پارا دی بیا خو به یو سړی په ژمي کې بلستنه غوندي ته به ورته وایې چې بلستن ما غونده که په خدای دې اعتماد یې که نه خدای دې هسې بغیر د بلستنې نه ګرمولی شي او چې سړی وږی شي نو ته به ورته وایې ډوډۍ مه خوره ځکه چې که خدای دې مړی که نه نو بغیر ډوډۍ نه به دې مور کړي او کڼي نو ډوډۍ باندې دې نو بس بیا خو به هېسم نه کوې بیا خو جامې ما غونده بیا که خدای دې له پرده راولي هسې بیا هم نه راولي که ته پرتوګه غوندې او که نه یې غوندې نو ته به څه وایې ورته دا کم قسم خبر دا خلق دا نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دیدا پارا کہ خلق پدی خبر پوئی کی کہ اسباب استعمال اول جب استعمال اول دا ردی منافی ندی دا توکل منافی ندی دا توکل منافی دا خبر دا جس سڑے پا اللہ تعالی اعتماد نکی پا اسباب اعتماد پس کئی پا اسباب اعتماد مونگ جی پا اوم جماعت کی ما تا یاد دی پا دا اوم جماعت کی پا عربی جب کی ما سروزه په پښتو باندې راستې او سبیا می عربي واسه نو په عربي کې او کیسه و چې اوسره بازار ته ته نه خځو ته وي وزم بازار ته او خراله خر په کار دی بعد کلو کې دا شي چې وبو بغیر او یو یا ضرورت یا نور کارونه وي خراله نو خځه به پوهه ما قران او حديث ویلو نو خځه وته ان شاء الله پکې وایا نو به ان شاء الله ته به کوم جته خو پیسې به بجب کې دیو خر په میله کې نو هغه به خیر دی او پیسې به جب کې دی او خر په میله کې خو ان شاء الله خو پکې وایا نو هغه به بس او خبره ده خځه وانه ورې نو چې میلې ته لاړ نو هغه دې پکې لګیا دی خر پکې خو خی او پکې نو سرباز به پیښې مې ده نو جب نه ولا پیسې شته جب خالد او دې نه خبر هم نه ده نو چې خر به وکړو نو چې جب ته وکړ نو هغه کو پیسې واخې پیسې خو راځه وایي نو واپس کور ته راغی چې کور ته راغی نو ښځه به دروازه له دننه بنده کړې وه نو دلې دروازه وډبوله نو دی ورته وایي څوک یې ښځه ورته وایي څوک یې وایي انشاءالله ورلرې کړه نو بیا چې کور ته راغی نو ښځه ورته وایي وایي چې اخره خر دې راوسته هغه وایي ښځې داسې چلو انشاءالله چې میلې ته خو لاړم انشاءالله او هلته مې خرم خه مزیدار بیه که انشاءالله خو چې جب ته مې وکته ان شاء الله نو بس جب رانه چاوالی و ان شاء الله نو هغې ورته وایي چې خدای دې پیښو باسه ان شاء الله هغې ورته اصل کې هغه لفظ بل و وایي وعلیک اللعنت ان شاء الله چې ما راته وایي چې یو ځل په موقع ان شاء الله وایي نو تا نه وي او اوس په سا باندې لس ځله ان شاء الله نو دا خو د ان شاء الله وخت نه دی خو دا اوس تېر دی نو توکل علی الله معنا دا اسباب استعمال او الله ما اقبال خيسته ترجمه کړی ده چې دا شعر د اقبال دیو کنه دی اوس خطا کیږم توکل کا یہ مطلب ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا پھر انجام اس کی تیزی کا مقدر کے حوالے کر سدا سرا پلاش کی دیا والا اور نتیجہ میں سہی نول اللہ عاقبت الامور نتیجہ اختیار ستا پلاش کی نہ دے نتیجہ اختیار اللہ تعالیٰ پلاش کی